د ننګرهار ښاروالۍ مسولینو د جلال آباد ښار کې د یو لوی دولتي تجارتي مارکیټ پرانیسته وکړه. مسولین وایي د ښاري ښکلا او عوایدو د زیاتېدو په موخه یې دغه مارکیټ خصوصي سکتور ته په قرارداد ورکړی و چې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته یې وسپاره. مسولین وایي د دغه مارکیټ له جوړېدو سره د دغه دولتي مارکیټ د عوایدو کچه له 80,000 څخه د پاسه 200,000 ته لوړه شوې او 350 میلیونه افغانۍ پرې لګښت راغلی دی. شپږ نیم پوړه ده، شپږ نیم منزله ده، چې لاندې یو زیرزمینی پارکینګ ده، مجهز پارکینګ ده، سره څنګ دې کې یو مجهز سپورت تغله کلب ده او نور درې منزله دوکانونه دي او دو منزله تجارتي دفترونه دي. مخکې 70,000 یا 80,000 تر لکو پورې دوغنه عواید دولت ته تحویلېدل، اوس تقریبا د میاشتې 15,000 افغانۍ دولت ته تحویلېږي. د ښاروالۍ په همدې حال کې بیا د جلال آباد ښار د شپږمې ناحیې خالص په ملي سیمه کې د ښاروالۍ په انکشافي بودیجه یو شمېر رغنیزو پروژو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې او د ځینو هغو چارې پیل شوې. هغه سړک چې دی دا مو ورکړی و په قرارداد چې الحمدلله جوړ شو. 340 متره اوږدوالی دی، 14 متره بار دی، پل چې دی 40 متره اوږدوالی دی او 14 متره بار دی او په مابین کې ګلدان هم لري. په همدې حال کې د جلال آباد ښار اوسیدونکي د ښاري ښکلا او خلکو په پار د اسانتیا او د برابرېدو په برخه کې د ښاروالۍ ترسره کړي فعالیتونه ستایي او د پراختیا غوښتنه یې کوي. دغه سړک نه به ډېره زیاته فایده واخلي او برخمند به شي. الله تعالی دې وکړي چې دا ملک زموږ استاسې افغانانو په لاس باندې جوړ شي او انشاءالله د جوړېدو قابل د جوړېږي به. اوس د دې نه موږ نور هم امید لرو چې موږ ته مزید کارونه وکړه، خاص کر د جمعه طرف ته یو دو کوڅې دي، هغه موږ او ته پخې کړه، بوډاګان راځي نو هغه د موږ لپاره برابرې کړه. جلال آباد ښار چې یو ګڼ میشته ښار دی، د نه ناحیو درلودونکی دی چې خلک یې په ناحیو کې د متوازن انکشاف له مخې د لا ډېرو پروژو غوښتنه کوي، کوم چې د ښاروالۍ مسؤلین ورته په یاده برخه کې د لازمو اقداماتو ډاډ ورکوي.